آغاز که بسیار پرتلاش و مخصوصا برای مردم چهاردی کابل بسیار کار کردن. امروز حمایتش میکنیم به خاطر از اینکه وکلای پارلمان که در کسایی که اینا را نمیگذارن کار بکنن و به کار عمل کرده است. شاروال کوشش مهمی است که امروز شاروال خود مثل جان دل خود حمایت بکنیم و مردم های شما میبینین که تمام مردم جمع شده و شاروال حمایت میکنن. از کارکردهای خوب شاروال ما تشکری میکنیم. از جناب کرزی هم تنها کسی که در حکومت کرزی کار میکنه همی است که کابل چهرهش تغییر داده. اما چی خیانت کرده؟ هر کسی که خیانت کرده به این خواب کنیش برای باز از شروع کرده. پشتیبانی شاروال کابل است و از زمان خود ما که شاروالی ها به یاد من غیر غلام آمد پراد که کار کرده در افغانستان مثل نوندیش هیچ شاروال کابل کار نکرده است. این قاطبای زمینی که میخواهن پیر برشته و تهم میکنن باید یا پشه این شب و روز شما یک به شب براین در سرکا تمام روز شاروال به کابل در کار است. شب و روز ندارد، پول نمیخورد، رشوت نمیخورد. مردم پشتیبانی خود امروز به خود گردمایی کرد از چهارواره کابل کرد. همبدنان عزیز، جوانان، خواهران، برادران، مستفیدان، منګ رئیس جمهور تم په اوله ورځ د جمعې په ورځ وویلې چې دغه شاروال یو خدمتي سړی ده، په لحاظ د خدای دغه شاروال پرېږدي چې دغه وطن ته خدمت وکړي. داسې نه شي چې د کمیشن کارانو د هغو مخه نیولې ده، د دغو خلکو مخه یې نیولې ده، په دې دی باده پرېږده چې دغه وطن ته خدمت وکړي. د کابل نه یو فارس جوړ کړي. برادر کارول کابل
زندابو زندابو دوانده زندابو برادر هر چیز کابل هم جور کرد پر کار جور کرد پلای هوایی رو جور کرد دیگه چی کار کنه مردان وار است زندابو شوروا زندابو زندابو دوانده دلته د نن را پیمایي هغه څنګه نور نغواړو چې په افغانستان کې علل خصوص په پایتخت کې هغه غاصبین د ځمکه چې په ټول د دوله سوکالو کې په افغانستان کې ټول هغه ولایتونه کې هم چورو چپول کړ په دې کار کې موږ یو لږ پارکونه نه لرو او تاسو ګورئ چې ټول ځوانان ټول هلکان په دې سړک کې د مقام وبجونه تر یوولس بجو پورې فوټبال کوي هېڅ زموږ کوم مکتب کوم لیسه د میدان د بازي نه لري یعنی دغه کار موږ نه غواړو چې نور رئیس صاحب جمهور هغه کسان چې غاصبین د ځمکو ده او مافیان د ځمکو ده او هغه ته په دې پایتخت کې ونډه ورکوي نور موږ نه غواړو نور زموږ هغه حوصله زموږ ټول هغه د کاسه صبر لپاره شوی ده نور موږ نه غواړو چې دغه یو میاشت یا دوه میاشت د رئیس جمهور دپاره پاتې ده نور په دې کارونو کې د ښاروال په برطرفۍ کې یا په نورو کارونو کې په دې کې د مداخله کونه کې دغه دولس کاله موږ هغه صبر کړی ده تحمل کړی ده انتحاري هغه انفجاري هغه هر شی چې په موږ باندې راغی موږ وزغمله هغه فساد اداري هر شی موږ هغه تحمل وکړ اما اوس نن ورځ چې موږ دغه راپیمایي جوړه کړې ده د ښاروال صاحب محمد یونس نواندیج دپاره چې دی په کابل کې خدمت کوي او دی په کابل کې کار کوي په دونډونو کې په سړکونو په جاداګانو کې یعنی نور نه غواړو چې حکومت په هغه چې خلکونه کوم برداشت اخلي کوم خلکونه کوم هغه اخلي په دې کې په دې کې دولت مداخلات وکړي او هغه وکیل صاحبان چې په پارلمان کې ناست ده هغه هر وخت چې کوم د دولت د خونه کوم خبره چې د خلکو د منفعت د خاطر نه ده او هغوی په پارلمان کې تایید کوي هغه خلک د دولت کسان ده هغه د خلکو وکیلان نه ده که څوک وایي چې د خلکو وکیلان ده دا دروغ خبره ده دوی په ډالرو باندې کامیاب شوی ده پارلمان ته راغلی ده نن شوی ده او دوی د پیسو په زور زور باندې راغلی ده همدا اوس په پارلمان کې زه تاسو ته یو په ګوته شمار باندې که چېرته رئیس صاحب د پارلمان زما دا خبره اوري ما د پارلمان ته نن کې زه په ګوته شمار سره یو د ځمکې غاضبین قاتلین زمونږ وکیل صاحب د پارلمان نفرې وویشتل واړه ماشوم سره جنسي تیری وشو ورسره هر څه وشو یعنی رئیس صاحب جمهور د خوانه او د رئیس د ولسي جرګې د خوانه هیڅ کوم اقدام ونه شو او د عدلي قضایي د ارګانونو د خوانه کوم پرېکړه کوم هغه ونه شو یعنی نور موږ غواړو چې په دغه یو میاشت چې دا نوې حکومت پورې چې زه په خیر سره هغه چې زمونږ کوم د افغانستان خلک کوم تصمیم نیولی ده هغه تصمیم موږ له خیره هغه ورځې ته انتظار وباسو چې زمونږ نوې رئیس صاحب جمهور نوې رئیس صاحب دولت د افغانستان ته راشي بیا به هغه کوم منفي پوینټونه چې موږ په تېرو دولسو کالو کې لیدلی ده ان شاء الله موږ خپل هغه رئیس جمهور سره ولاړ یو هغه نه پرېږدو چې هېڅکله تکرار شي او زه په نمایندګۍ د مجمع ائتلاف ملي سازمان ها اجتماعي افغانستان څخه موږ خپل اعلان حمایت پشتیبانی د محمد یونس نواندیش او د دې وطن هر یو کارکون نه کوو ولو که هغه هر څوک وي که امیر د اوزاوي او که همداسې وزیر داخله وي که هر څوک وي چې هغه وطن لپاره خدمت کوي ولاړ یو او موږ هېڅکله نه غواړو مرګ په غاضبین د ځمکو مرګ په قاتلینو مرګ په مافیان د ځمکو باندې